السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مرګرو زبیا رئیس په CSR Feedback چینل باندې راغلی. نو امید مې د تاسو ټول بخیر او ژوند به په خیر خوشحالي تیروي. نو د دې د مخه موږ 15 ویډیو ریکارډ کړی وي. هغه 15 ویډیو کې جنرال سیټینګ، ډیټیل سیټینګ او جیشو څنګه انسټال کیږي او سپیشلی کسٹم جسچرز چې کوم موږ 15 ویډیو ریکارډ کړی و هغه ډېر زبردست ویډیو. امید مې تاسو به انجوای کړی او ډېر څه به عمر سي زده کړی. نو مرګورو نن به موږ خپل شپږمه ویډیو ریکارډو او دې ویډیو کې به ګورو چې څه سیټینګز کوو او دغه سیټینګز څه کار دی. نو زه به مین مینیو خلاصه کړم او جیشو سیټینګز ته به لاړ شم. Main menu. One granular. 2 list browsing. 3 read the whole. 4 voices. 5 extensions. 6 Jieshuo settings. 3 feedback settings. 1 general settings. دا جنرال سیټینګ موږ ټول وکړو. 2 TTS settings. دا مو وکړو. 3 feedback settings. 3 فیډبیک سیټینګ. نن به د خیر دا فیډبیک سیټینګ وګورو چې د دې څه آپشنز دي او دغه آپشنز څه کار دی. Feedback settings. Navigate. Feedback setting. 1 sound feedback checkbox checked. ساوند فیډبیک چک باکس چک. مرګور د دې د اول مین چک باکس اول به درته وایم چې د ساوند فیډبیک ګر سره وایسته. نو تاسو به زما تیر ویډیو کتلې پای کې دا صرف د الیکوینس आवाज ویډیو کې راځي. نن دا ایکسترا یعنی د اضافي ساوند आवाज مو تاسو ور د ټکار چې کینو د تاسو فیډبیک وای یعنی ساوند فیډبیک. نو جیشو کې تاسو خپل ځانه مې ساوند فیډبیک جوړوای سي که تاسو خاصه اډیو زی او بعض دوستان چې دار کوم خپل ساوند سکیم جوړ کی یا ساوند فیډبیک جوړ کی نو هغه بیا په جیشو سرور باندې ته اپلوډ وای سي. بیا چې اپلوډ کې بیا دار کوم نور خلګه چې دی هغه بیا ستا د ساوند فیډبیک را ډاونلوډ کړي ساوند سکیم دی را ډاونلوډ کړي بیا هغه یوز یې. نو د ډېر ښه ساوند فیډبیک دی جوړ کړی بشرطه د دې. نو دغه نن زموږ ټاپک چې ساوند فیډبیک کې څه سیټینګز دي او دغه سیټینګز څه کار دی. نو اول آپشن 1 sound feedback checkbox checked. ساوند فیډبیک چک باکس چک. چې دا آپشن چک کی Unchecked. چې دا آپشن چک کی نو بیا ستا موبایل ته یعنی ساوند فیډبیک आवाज پر راځي. دا مین چک باکس مین بٹن یو بولا مین آپشن یا مین چک باکس یو بولا. کدا چک کی Checked. نو دا आवाज بکی. 1 sound feedback checkbox checked. کدا ان چک کې نو بیا دا ګر سره आवाज نه کی چې ته ارسونه आवाज زیات کې کم کې نو دا بیا اس کار نه کی. دا مین چک باکس ہے. نو زبدا چک کم چې دا ساوند فیډبیک مخته مونږ ګورو. Checked. دا ما چک کو. 2 sound scheme volume. ساوند سکیم والیوم د دې ځای سره یعنی ته والیوم د आवाज کنټرول وای سي. आवाज سل پورې میځدای سي او شل پورې میځدای سي 500 پورې میځدای سي به دروخه. Sound scheme sound 4039 checked. Unchecked. 74 78 94 98 97 100 99 98 unchecked. 199. 2 sound scheme volume. 1 sound feedback checkbox checked. 2 sound scheme volume. و ساوند فیډبیک یو څه زیات شو. نو د دې ځای سره تاسو ساوند فیډبیک زیاتوای سي او کموای سي. نو زه به برته څه کم Sound scheme volume. 65 unchecked. 8 9 unchecked. 10 11 12 11 unchecked. 13 12 unchecked. 14 13 unchecked. 2 sound scheme volume. 3 sounds 2 sound scheme وګورئ volume. او و ساوند فیډبیک کم شو. نو د دې ځای سره 1 2 sound scheme volume. والیوم تاسو کموای سي او زیاتوای سي. 3 sound scheme. او 3 ساوند سکیم. نو دا ځای سره تاسو خپل ساوند سکیم چینجوای سي. زه به دروم خایم چې تاسو خپل ساوند سکیم را ډاونلوډ کړی او د دې ځای سره چینجوای سي او موږ به ډاونلوډینګ موږ چې څنګه ډاونلوډیږي. Sound scheme. Sound 1 default checked. one default uncheck یعنی چک. نو دا چې کم was currently یعنی موجوده یوزوم د आवाज چې روان دا ډیفالت دی. 2.voiceo 3 lecture data voice over bar 4 malik new sound theme نو زه unchecked. اوس دا چک کوم اوس ګور زه په دې چک کوم نو دا ساوند سکیم به ټوټل چینج سي سره. 3 sound scheme. 4 malik new sound theme. 3 sound scheme. وګورئ 4 malik 5 sound 6 download 7 haptic feedback checkbox unchecked. نو دا وګور आवाज اوس مختلف سو چینج سو. نو 5 sound scheme manager. 3 sound scheme. 3 ساوند سکیم د دا ځای سره تاسو ساوند سکیم سره چینجوای سي که تاسو ساوند سکیم را ډاونلوډ کړی. او بل آپشن وګورو 4 malik new sound theme sound scheme settings. 4 ساوند سکیم 4 malik new sound theme sound scheme settings. دغه آپشن چې دی دلته چې تا ار ساوند سکیم یوزې دلته باغه نوم شو کیږي او په دې چې ډبل ټیپ کې malik new close malik import. نو 1 edge menu element or د navigation. دې ځای سره OGG. د دې ځای سره ته کسٹمایزیشن کوای سي. یعنی کسٹمایزیشن مطلب دا یعنی دلته ته سیټینګز کوای سي چې ز سکرین لاک کوم دغه څنګه आवाज راشي سکرین ان لاک کوم دغه څنګه आवाज راشي او ز جسچر چې اپلای کوم دغه څنګه आवाज راشي یا یو لیست
ګورم د هغې څنګه اواز راسي یا 2 فنګر سره سوایپ پورته کوم یعنې 2 ګوت سره چې پورته ځم د هغې څنګه اواز راسي نو د دې ځای سره تاسو د دې ټول سیټینګ کولی شئ دا به انشاءالله موږ مخته وګورو که دا زه اوس کور کړم نو دا موږ ویډیو به ډېره غټه جوړ شي نو د دې ځای دا کار دی ساوند سکیم منیجر به وګورو دې ته به لاړ شم نو مرګور د دې ځای سره نو د دې ځای سره هم چې ډبل ټیپ کې ورباندې دلته هغه چې د کم ساوند سکیم سیټینګز ته کول غواړئ هغه سیټینګ هم کولی شئ او که د باندې سره که د باندې سره ته غواړې زه یو ساوند سکیم تا را ډاونلوډ کړې او اوس تا ته خود نه درکړي مزه نه درکړي چې دا بېکاره دی او زه غواړم دا ډیلیټ کم نو دلته به راسي دا ساوند سکیم منیجر ته هر ساوند چې ته غواړې زه ډیلیټ کم نو په هغې به ډبل ټایم هولډ ټو لونګ پریس کړې ډبل ټایم هولډ ټو لونګ پریس دی کړ باندې دلته ډیلیټ آپشن راځي رینیم یعنی ډیلیټ اوایم سه رینیم اوایم سه شیر اوایم سه سینډ اوایم سه دا شیر چې دی بل شیر دی یعنی دا په واتساپ باندې نه شیریږي نو دا به انشاءالله مخته ویډیو کې مونږ ګورو دا شیر و سینډ به مخته ګورو رینیم خو تاسې پوهېږئ چې نوم یې چینجېږي او ډیلیټ د دې ځای سره ډیلیټېږي نو زه به دا برته بیک کړم او ساوند سکیم منیجر دا کار دی او مرګورو دا ډاونلوډ مور ساوند سکیمز د دې ځای سره چې دی تاسو ساوند سکیمز را ډاونلوډوای هم سئ او یو دا آپشن دلته هم دی او د دې یو بل آپشن چې دی ډاونلوډ ایډیشنل ریسورسز کې هم دا سیم آپشن ورکړی د هغه ځای سم را ډاونلوډوای سي نو موږ به اول دلته وګورو نو زه غواړم یو ساوند سکیم را ډاونلوډ کړم په دې به ډبل ټیپ کړم ډبل ټیپ مې کوي نو دلته انټر کیورډ ورکړی که تا ته یو ساوند سکیم نوم در په یاد دلته سرچ وایم سي او که د نوم نه یې په یاد بیا در سوایپینګ سره هم تللی سي سوایپینګ سره هم تللی سي دا دا ماین بټن به انشاءالله موږ مخته وګورو د دې بیا څه کار دی زه به انټر کیورډ کړم ما دا ټاک ولیکه یعنې د ټاک بیک په نامه به یو ساوند سکیم یو چا اپلوډ کړي زه به هغه ډاونلوډ کړم ولې موږ هغسې ټیسټینګ کړو سیمسنګ ټاک بیک زه به دا را ډاونلوډ کړم دلته چې سرچ کې ډېر راځي په یو نامه باندې خلکو بیخي زیات اپلوډ کړي دلته بیا تاسو خپل دم اپلوډوای سي هغه به انشاءالله موږ مخته وګورو ګورئ دونه ډېر راله زه به دا را ډاونلوډ کړم هغې باندې ما ډبل ټیپ کړو Samsung 1 Enzo 19 286 asterisk 3 Dazzle 24 Oro Oviedo 2020 دا چې دی 6 Angel 2009 چا چې ډاونلوډ کړي د هغه خلکو نومان را روان دي 43 comment button دلته اخر کې کامنټ آپشن دی نو دلته تاسو خپل کامنټ هم ورکوای سئ پوه شوې چې تاسو څه کامنټ یي نو دلته کامنټ هم ورکوای سئ چې تاسو خوند دا ساوند سکیم درکوي نه درکوي نو دا د کامنټ آپشن دی cancel button cancel download په دا ډاونلوډ باندې سمپلی ټیپ کړئ نو دا به ډاونلوډ شي please wait .samsung talkback _900 import sounds .samsung talkback نو دا د ډاونلوډ سو چې ډاونلوډ سي دا د بیا تاته آپشن راسي چې دا امپورټ که خپل جیشیو ته نو زه به دا امپورټ کوم چې امپورټ کې بیا دلته فیډبیک سیټینګ کې دا ښکاره کیږي import sound cancel okay button که امپورټ نه کې بیا دلته نه ښکاره کوي successfully imported نو دا چې دی ما امپورټ کړی feedback one sound feedback checkbox checked نو برته دا د فیډبیک مین هغه انټرفیس یعنی مین سیټینګ ځای راغلی د فیډبیک 2 sound scheme volume 3 sound scheme 3 ساوند سکیم دلته چې ما درښودل دلته تاسو ساوند سکیم سره چینجوای سي نو موږ وګورو چې کوم موږ را ډاونلوډ کړو دلته راغلی دی که یا sound scheme sound one default unchecked 2 .samsung talkback unchecked وګوره سیمسنګ ټاک بیک دا ما را ډاونلوډ کړئ نو په دې به ډبل ټیپ کړم 3 sound scheme 4 .samsung talkback sound scheme set 3 sound 4 .samsung talkback sound आवाज scheme چینج settings شو 5 sound scheme manager 4 .samsung talkback نو sound scheme دلته settings تاسو یعنی هلته را ډاونلوډوای سي چې هلته ما ډاونلوډ کړئ په دغه آپشن کې بیا خپل ساوند سکیم سره چینجوای سي او د چې ډاونلوډ یې نه کړي د هغې د مخکې تاسو نه چیکوای سي چې دا چې ساوند سکیم دی څنګه اواز د هغه نه چیکوای سي یعنې چې کېدو دپاره ډاونلوډېدل ضروري دی 5 4 .samsung talkback 3 sound scheme
Sound cancel button. Sound scheme. One default. نو زه 3 sound بټ scheme. دا ما ډیفالت کوي 4 default sound scheme settings and 5 sound scheme manager. نو دا ساوند سکیم منیجر چې ما درښودل دلته رینیم ډیلیټ کیږي نو دلته برته زه Sound scheme ډیلیټ manager. کوم ولې زما نه دی پکار دا ساوند سکیم Sound new. 1.Samsung talk 2.1.Samsung talkback. په دې بر زه ډبل ټیپ هولډ ټو لانګ پریس کوم دا One راغلی ډیلیټ Delete.Samsung talkback. Okay, but 1.voiceover نو دا د 2022. دې څه بس ډیلیټ شو 5 sound scheme manager. 6 download more sound themes. دا مونږ وکړه 7 haptic feedback checkbox unchecked. هپټیک فیډبیک چیک باکس دا چې دی د وایبریشن چیک باکس دی هغه موبایل که تاسو لیدلی که دا چیک نو بیا د ساوند فیډبیک سره به د موبایل کرنټ وبلې یا د لرزیږي یا وایبریشن ورسره کوي یعنی چې سوایپینګ کې یا سپیشلی سوایپینګ په ټایم باندې 8 یا haptic جسچر feedback. اپلای 7 کوي haptic feedback checkbox. جسچر اپلای کوي نو دا بیا وایبریشن کوي که دا چیک باکس چیک دی مین چیک باکس دی او د دې مخته چې راسي 8 haptic feedback intensity. هپټیک فیډبیک انټنسټی یعنی د دې شدت څونه د دې په څونه زور باندې دا وایبریشن وکي څونه زور باندې دا موبایل چې د کرنٹ وکي یعنی هغه اکثر چې موږ موبایل هم په وایبریشن لګولې کال چې راسي وایبریشن کوي نو دلته تاسو اپشن زر کړی چې څونه زور باندې تاسو وایبریشن وکي Haptic feedback. Haptic 1 light unchecked. یو لایټ اپشن دی یعنی د ګور د کمزور دا اپشن دی 2 medium checked. دوم میډیم دی یعنی درمیانه 3 strong unchecked. 3 سترونګ یعنی زورور 4 strongest unchecked. یو چې د ګور د زورور سترونګست نو دلته تاسو خپل مرزي مطابق دا وایبریشن اجدای سي چې څونه په زور باندې 2 medium checked. 1 light unchecked. څونه زور باندې دا وایبریشن کې چې په لایټ کېدم 8 haptic feedback intensity. Navigate up button. نو دغه سیټینګز Feedback setting. 1 sound feedback. په فیډبیک سیټینګز کې نو ان شاء الله د دې یو څه نور سیټینګز پاتې دي چې موږ څنګه کسټمایزیشن کوی سو یعنی څنګه سیټینګز خپل د مرزي مطابق کوی سو او بل چې د ساوند سکیم موږ خپل د ځان ساوند سکیم څنګه جوړوای سو هغه په جیشو کې څنګه اپلوډوای سو دا که ژوند موږ په بل ویډیو کې ګور کبدي کې کور کونو دا ډېر غټه ویډیو جوړ شي نو هغه ان شاء الله تعالی که ژوند د بل ویډیو کې وګورو که تاسو ته دا د نن ویډیو خوند درکړي نو ضرور لایک شیر سبسکرایب وکړئ او خپل دعاو کې یاد ساتئ فی امان الله